زمونږ طالبان ګلان دي، ګلان په خدای قسم. دا هغه هلکان دي، هغه طالبان دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وصیت کړی دی. وی تاسو له به د اطرافو نه خلک راځي او علم به حاصلی، د علم طلب نه رحبو بهم مرحبا ورته ووایي. دا هغه بچي دي چې رسول الله مبارک فرمایي چې فرشتې وزرې ورته خورئ. دا هغه بچی دی چې رسول الله مبارک فرمایي که دا بچی د علم په طلب کې مړه شو، علم یې حاصلو او په خپل کټ پوزې کې مړه شو د علم په طلب کې، دی له به خدای د شهید برابر اجر ورکړي او د شهید مرتبه ورکړي. طالب خو یو مقام لري زمارونو، طالب خو یو حیثیت لري. زمونږ په تورنګزو ولې عباده را ټول عمر دوی طالبان ساتلي، زمونږ په تورنګزو ولې عباده را ټول عمر په جوماتونو کې طالبان ساتلي، ډوډۍ پې خوړلی. زمونږ په دشنغر ولې عباده را دي طالبان په جوماتونو کې ساتي، طالبانو قدر یې کړی، عزت یې کړی. مانه بعضې و خلک تپوس کوي ته تورنځو کې اوسېږي، عثمانزو کې د درس دی، دا خو ټول ګډوډ خلک دا ته څه کوې؟ ما ته پته ده تورنځو عثمانزو خلک زه پېژنم. په دې خلکو کې چې د ملا او د طالب کوم قدر د قسم په خدای کې په نورو علاقو کې دا شته. دا چې هر څنګه خدا د ملا قدر کوي، دا د مولا ټول عمر دوی عزت کړی دی، دوی د مولیانو لاسونه خپل کړي دي. مونږ دوی سره خوشحاله یو الحمدلله. مونږ دوی ته دعاګانې کړي دي او دعاګانې ورته کوو د خدای په فضل.